نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی انا زعیم ببیت فی ربز الجنت لمن ترک المراء وان کان محقا. ززی مواریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ززی مواریم داغ کست پارا چی آغا جگڑ پریدی اگر کپا حق بانے دے اگر کپا حق دے خوش جگڑے پری خودلا دا جنت پا یو سیٹ کی روزر کی سیٹ تا دا جنت پا یو سیٹ کی زور دو کور زی مواری ورکوم جستار پار بالتی یو کوری مثال پا تو چار بانی پا دروغ دا اوکلا تا خپ حق بانے خطوی چار جگڑی مگلی نشم کولی اوری زمان مال لے دے پہ دروغ بانے قسم ہم کئی دروغ بانے دے جگڑم پہ کئی بدت پاتی اوری دے ازدہ واللہ ازدہ مادتا والا کڑے بس اللہ تمہیں والا کڑے دے. پیغمبر وی زدلت زیمواری در کوم دا جنت پا یو سیٹ کی دا کور. بیا وی وببیت فی وسط الجنہ او زیمواری ور کوم دا یو کور پا میز دا جنت کی لمن ترک الکذبا اگا چاہ دا پارش دروغ پریدی و ان کا نماز جہاں اگر کپٹوک کی چی پا گب کریم دروغ پری خودل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا جنت پا مینس کی دل دا کور زیمواری در کوم. کم کس سے چی آگا وی زد پیغمبر زیمواری ناخلم تا پیغمبر زیمواری تا تیار نہیں چی کم زیمواری منگلا را کئی دروغ پرید وی اگر کپک ٹوکا کی بٹوکا کم دروغ پریدے دا منگا چی بری دروغو کی اختشیخو پا دے و جبانے چی منگا پا ٹوکا و رشیا کو ٹوکا و رشیا پا پریدے عادت کی زان در اشتیا و سرا دروغ پریدا پا گب کی ام پریدا موی و دروغ سفید را پکی دا سو منگا اللہ وی دی چی موی و نوالی ویما و بیاوی وببیت فی آل الجنہ اس زیمواری ورکوم پہ یو قربانی پوچت طرف دا جنت کے اعلی جنت کے لمن حسن خلقه یا لمن حسن خلقه داغا چاہ پر چی خپل اخلاق خیست کی چی کم صلی خوش اخلاقی داغا دا پر زیمواری ورکوم چی پوچت طرف دا جنت کے بتاتا کور ملاوے گی. امام ابو داود حدیث نقل کرے بے اسناد صحیح ویل للذی یحدث بالحدیث لیزحک القوم فیکذبو ویل له ویل له خلاقت تیرا کست پار چا خبری کئی او دروغ وی پائے کے دیر پار چی خلق و خندئی مجلسی گرم کڑی پا دروغ بانی خلق خندے را خندئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی سید پار حلاکت تے دی سید پار حلاکت تے درے کرتے والا حلاکت ذکر کرے ورہ دمر اجازت نشترے دمر اجازت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناستے یو زنانا اغیق پل معشوم تغکوی راشد شیدل درکو منگ دی معشومان تیو کنا راشد شیدل کم دلا دوکا کورا دوکا کوی نگورا زمونگا تربیت کی نبی پابندی منگ بائی لگئی اغیق زنانا تا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل ویل سولا ورکی رشتیا کنا اور تو را ورکومی ویلا ویل کچرتا تاورت سنور کولی واسی و تویلی بے شراشت سے شیدر کم ستا پا عمل لاما کی با یو دروغ لکلی شیوی یو دروغ منگ ما شمان تم دروغ ویو آرچا تم منگ دروغ ویو خودارشی زمان مشران دروغ ویو کشرانم دروغ ویو چی مشر دروغ ویو یہ کشرم پسی اور پسی بادشاہانم دروغ ویو وزیرانم دروغ ویو ٹول دروغ ویو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کنا اللہ رب العالمین پلیز بانی پورز قیامت شدید ترین عذاب دے سو کسانو دے پائی کے اسرے ملکن کذاب یو باچا چی دروغ ہوئی مشر چی دروغ ہوئی دادا دو شدید ترین عذابی نو مشرانم دروغ چی کشرانم پا دروغ کی مبتلا شوی دے او دا زمان نبی مخیوی دیو خیر القرون قرنی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم ثم یفشو الکذب غورا پیڑی زما پیڑی دا بیا اور پسی بیا با دروغ خوارش دریمی پیڑی پوری تبی تابعین پوری دا خو پیڑی وا دا غیر روز سبور ٹول دروغ ویلی کی کسور ٹول دروغ سوری چا پا خبر اعتماد ہم نشی کولے دار سری پا کلام کی سنہ سا دروغ دی زہران دایم چھ دی خبر کی دیتا سفیدہ منگتا ملائی پا دی خبرو کی چھ زب موبائل بانے رجاس لگیائی ما ارکا جیتا چرتے یار جی زخونی بازار کی بس سیما دے او پا کور کی ناستی زخونی بازار کی ما گاڑوار تیار کتا چرتے یار جی زخون پی خوار اڑا کی ولاڑی دے بدلتا منڈی کی ولاڑی دومرا منگا لکا بی حیاشو منگا دومرا زمانگنا حیا ختم شوا چھ دومرا پخکارسترو کی دروغ ہے چھ دام سم پسیر کی درہ دیشہ اللہ منگا ہی نہیں اللہ منگ تگوری صرف تیو کست خوشحال ورد پارا چیار دی سوی تکسر اشتیاویم
دا به زمانه خفه شي د یو کس ته خوشحالولو لپاره خپل عظیم الله زه خفه کوم. الله دې خفه شي خیر دی، خو چې دا پلانې سړی پته نه لګي چې دا کومه بلا ده چې دا خوشحاله شي قرطی، او الله دې خفه شي خیر دی. دومره ظلم څوک نه کوي د خپل ځان سره، دومره ظلم د الله په حق کې څوک نه کوي لکه څنګه چې موږ کوو. دا ټوله دنیا دې خفه شي، زړه دې الله وله وشي، خو چې زما الله خوشحاله زه په خلکو څه کوم. زما رازق، زما مالک، عزت ورکوونکی، ذلت ورکوونکی، هر څه ورکوونکی زما یو الله دی. هر څه را په لاس کې دي، زما نه چا څه پروا ده. بیا لږ خو عقل له کاره غسل پکاري، لږ سوچ کول پکاري. ولې دروغ ویو؟ پیدا پکې څه شی ده؟ او ګوره هغه کار چې هر عقلمند سړی هغه قبیح ګڼي، هغې ته موږ لاس ورارتلی دی. کوم سړی تاسو راته ویوئ کوم سړی دی چې هغه د دروغجن سړي صفت کړی؟ لاس یې چوت کړي. ځه چا د دروغجن سړي صفت کړی چې پلانی سړی ډېر ښه دروغجن سړی دی؟ هغه سړی څه وایي؟ پلانی سړی ډېر رښتینی سړی دی، ډېر امین سړی دی. ولې بې دا صفت موږ نه اختیارو؟ ولې دروغ ویو؟ او دروغ قسمونه دي. ګورئ قسمه قسم دروغ خلک وایي. ګوره نیکان خلک چې کوم دي هغې ځان له پکې دروغ شامل کړي. صیبه څوک په الله باندې دروغ وایي، څوک په رسول باندې دروغ وایي، او څوک چې کوم دی په سوداګانو کې دروغ وایي، څوک استادان دي هغې په حاضرۍ کې دروغ وایي. غیر حاضري به یې کړي، رجسټر کې به دستخط وکړي. که د مدرسې استاد که سکول استاد دی اکثر هلته به دستخط وکړي چې زه حاضر شوی. دا دروغ نه دي، دروغ څخکر خو نه دا دروغ دي که نه. افسر به صیبه دفتر ته یې راغلی هلته به دستخط کړی او چې زه حاضر شوی وم، زه فلانم و زه فلانم. دا قسمه قسم طریقو باندې دروغ ویل کېدلی شي، قسمه قسم طریقو باندې.